بسم الله الرحمن الرحيم. قال: ومن باع عبدا فباعه المشتري ثم رد عليه بعيب فإن قبل بقضاء القاضي بإقرار أو ببينة أو بإباء يمين له أن يرده على بائعه. وقشي جي خير عيب مسائل شروع نگنی مسئلے بیان شوی تروس ټول شمار روټیم پہ لگی گا. صاحب د قدرئی بیان کی توجہ جی حاصل د نننۍ مسئلے دا دے یو سړی غلام واخلی او به مخ کی خرڅ کی او به دتا د عیب پته ولګي چې دې کې خو عیب خو چونکه مخ کی خرڅ کړي دی واپس کولای نشي رجوع بالنقصان نشي کوله. به چې بچا خرڅ کړي دي هغه د ته واپس کو به کی چې وای دی اول مشتری ته تا خو ماته ابجن شرا کړي دي. نو اوس دې صورت کې دا اول مشتری خپل بای ته واپس ورکولای شي کنه. پوه شوي به نه دوه صورت دي که په قضا د قاضي باندې هغه دویم مشتری دی اول مشتری ته را واپس کړي نو گویا بیع ختم شوله د څه د وجه نه چې دی اول مشتری بیع ته نشو واپس کولی بیع ختم شوله نو اوس یې دا خپل بیع ته واپس ورکولی شي. پوه شئ. او که چېرې بغیر د قضا د قاضي نه دی دویم مشتری نه اول مشتری واخیستلو عیب دی پکې ویاو مسرای که ورکېږه او بیا غواړي چې دی خپل بیع ته م واپس کړم د عیب خو د هغه د وخت نه راغلی دی هغه د بیع قسم ختمه شوله نو اوس یې نشي واپس کولی. پوه شوي پې بس دغه یو بیره به کافي که نه. تاسو وګورئ قال د قدري ملا فرمایي ومن باع عبدا څوک چې خرڅ کړي غلام فباعه او به خرڅ کړي دغه غلام لره المشتري چا چې اخیستی هغه ثم رد به د غلام واپس شي علیه په دې مشتري باندې دی اول مشتري باندې واپس شي بیا بندې بوجه نوس فإن قبل بقضاء القاضي کدی اول مشتری دغه دویمه بیعه کی واپسی په قضا د قاضي قبول کړله څنګه په قضا د قاضي هدایت باقرار هغه دا چې د انکار کول د ابن دویم مشتری ته هغه صحیح کنه لکشن صبر دی دویم مشتری دی اول مشتری ته ویل تا خه اقرار کړی دی چې دی کې به لحاظه واپس کا هغه وی چې ما اقرار نه دی کړی نو هغه دویم مشتری گواهان راولي او گواهان سره ثابت کی چې او دی اول مشتری اقرار کړی وو نو دې صورت کې به واپس کې ورته دا مانم ولې وکړل به اقرارین کې ځکه ک ډایرکټ دی اول مشتری اقرار کړو چې او د عیب ما سره به خو بغیر د قضای قاضي نه واپس کوي ورته خو به دویم صورت را روان دي پتن لګي زما په خبره پوهه شوي کنه دی فإن قبل بقضاء القاضي بقرار مطلب باندې پوهه شوي چې دویم مشتری په اول مشتری دا و کی به تا خه اقرار کړو چې دی کې عیب دی هغه وینه ما اقرار نه وکړ انکار کوي ایمان دی ویلی چې دی کې عیب نه به گواهان راوړي په دې خبره چې تا اقرار کړو گواهان گواہی ورکې نو قاضي وته وی تا اقرار کړي لہذا دا بیع واپس کا چې واپس کړل او سیدا په خپل بیع باندې واپس کولې شي یو او به بینتین یا به بینه باندې د دویم مشتری ویل پر مبیا کې عیب دی اول مشتری وته ویلو چې عیب پکې نشته نو هغه گواهانو سره ثابت کړل چې عیب دی به دی اول مشتری ته واپس کی دې صورت کې مول مشتری به خپل بیع ته واپس کولای شي کنه نه راسي او به اباء یمین یا قسم نه انکار وکي څه مطلب دا دویم مشتری اول مشتری ته وای دی مبیا کې عیب اول مشتری ته نه عیب پکې نو ما پتا در خرڅ کړي خبر اورو نو دویم مشتری ته قاضي وای گواهان راول چې دی کې عیب گواهان نو به دی اول مشتری ته وای ته قسم وکړه چې تا بدور خرڅولو دی کې عیب نو هغه قسم نه انکار وکي نو قاضي دغه ومني بس د ته به واپس کی چې واپس کی دا مبیا وس دغه ته واپس کولای شي بای اول ته پوه شو لیکنه به وته ګورئ
باقرار او ببینه او باباء یمین. نو دې صورت کې له دی اول مشتری له جایز ده کم چې دوی بای جوړ شوی دی دویم ايرد او چې دا مو بیا واپس کی علا بایعه بخپل بای باندې اول بای ته واپس کی وجه سره چې کله قاضي فیصله وکړه توجه جی دا دویمه بای فسخ شولا ختم شو او د دې دویمه بای بوجه باندې مشتری بای ته نشو واپس کوله. نو اذا زال المانع عاد الممنوع معنی چې زایل شو ممنوع شي واپس را لې دویشتم مادم ویلی وکنه درشتم ما وګورئ له در بار جائز دا کم دی لانه فسخ من الاصل ځکه اصل فسخ وشولا فجعل البيع كأن لم يكن گویا بيد سره شوینه ده چنه ده ای به بکیو مندلو بای ته واپس کولې شي. غایه الامر لکبر وګورئ ها اعتراض دا جوړیږي هدایت چې هغه په اعتراض وکړي چې دی دوی مشتری په دیول چې دی کې خیب دی او د انکار کو نه پکې نشتا. نو دی مشتری اول خو باقاعده منلی پکې نشتا اقرار یې کړی دی نشه اقرار یې کړی وسی خپل بای ته څنګه واپس کړي ای په وجه واپس کړي خود خو اقرار کړی پکې نشتا. خیرم دې کنه دا خبره دې ټیک ده خو چې کله هغه دویم مشتری په د باندې په گواهانو او وغیرہ سره ثابت کړل چې پښتا نو دا خبره د دیول مشتری چې پکې نشته هغه شرعاً دروغجن شو ختم شو. نو ګویا د سره د ویلې نه دي چې پکې نشته واپس کولې شي. غایه الامر غایه د امر دا چې انه انکر قیام العیب دی مشتری نه قیام عیب نه انکار کړو لیکن نو صار مکذبا شرعاً لیکن دا خو شرعاً مکذب وګرځیدلو هغه دا بالقضاء د قضا په وجه ومعنى القضاء بالاقرار الک مخ کثیر شو بالاقرار کې ما پورا قصه وکړه معنی د قضا بالاقرار دا انه انکر الاقرار دا مې ویلو کنه بای څو کی ان مشتری اول دا انکار د دین و کی چې ما اقرار دې کړه دې به فاثبت مشتری ثانی ثابت کړي د اقرار په بالبینه وسرا دم زکه ویل کچری ډاری کې ویلی چې په کې به خو بغیر د قاضی نه او بسی واخو اور بسی مسله ده نه یو شان جوړیږي. وهذا بخلاف الوكيل بالبيع الاكبر وګوري کڅا سو خیر دلته دوه خبرې وي یو به د دوه مشتری اول ته واپس کی او به قضا د قاضی باندې چلاله به د دوه اول مشتری چې د خپل بای ته واپس کوي. دا څنګه کیږي چې دوه مشتری چې څنګه اول ته واپس کو بس ډایرک هو به هو بای ته واپس شو دا څنګه ده بلکې دا اول مشتری به وزي او بای ته وې دا واپس والا یب دې پکې حالانکه وکالت کې وکړ دی یو بل مسله ده چې ما دا هدایت وکیل جوړ کو زماره کتاب خرڅ کا هغه بده یاسین معنی خرڅ کو توجه جی ما وکیل جوړ کو زما کتاب پچا خرڅ کا یاسین نبی د یاسین پکې ابو مندلو کتابي هدایت ته واپس کو وکیل تا نو بس هدایت ته واپس شو کنه دا یو واپس کی ډایرک ما ته وکیل ته واپس شو دا څنګه د هدایت به ما ته بنی وی عقد واپس کړي وجه سره وکالت کی خو فقط یو به او دلته څو به شي دوا اوره. وهذا بخلاف الوكيل بخلاف د وکیل بالبيع باندې اذا رد عليك چې بدی وکیل باندې مبيع واپس شي بعيب عيب وجه بالبينه د گواهانو سره ثابت شي حيث يكون ردا على الموكل دي صورت کې وزارت پچام وي موکل باندې موي ولي لان البيع هناك واحد ذکر وکالت صورت کې بيع یو ده او الموجود ها ونه زمنګ بدی قصه کې بیان دو بيع دي یو مشتری اول کړي دا او به مشتری ثاني باندې خرڅ کړي فبفسخ الثاني لا ينفسخ الاول نو کدا دویمه فسخ شي کنه د مشتری ثاني او مشتری اول ترمنځ نو مشتری اول او د بای د ترمنځ خلانه د ختمه کنه نه ختميږي خجدا صورت تیر شو کنه بل صورت هم سویلو چې د مشتری ثاني مشتری اول ته مبيع واپس کړل په وجه خو قاضي فیصله نه وکړي عمدا سي د دې صورت کې د مشتری اول چې د بای ته واپس کوله نشي پوه شي. وان قبل کچری وقبول کړل یعنی دا فسخ قبول کړل او بسی بغیر قضاء القاضي دی اول مشتری بغیر د قضا د قاضي نه ليس له اوس جایز نه د مشتری اول رأي رد او چې خپل بای باندې واپس کی هلکه تاسو پیږي کنه ما ته وخت دی ښا لانه بيع جديد في حق ثالث وجدادا
شکل د غدویم مشتری اول ته واپس کړل دا د شول لکه د دوړو نوې بیا وکړه نو نوې بیا سره کوم ځړه بیا شوی و ماته شو چې هغه نه د ماته نو دغه په وجه باندې خو د مشتری اول بیا ته نشو واپس کولای دغه د وجود په وجه اول اوسم موجوده ده او دا بیا چې دا د دې په حق کې ثالث دی نو کنه رسېږي به ووري چې د مشتری ثاني مشتری اول ته نوې بیا بغیر د قضای قاضي نه واپس کړه دا د شول لکه د دوه خپل منځ کې څه وشول نوې بیا نوې بیا سره اولنې بیا فسخ شو نه ده ناغه وسم لاشتري چا په وجه باندې چې مشتری اول مبیا وایته نشو واپس کوله اشته دی لانه بيون جديد ذکر دا واپسی د مشتری ثاني د طرف مشتری اول تدا بي جديد د په حق د ثالث کې وان كان فسخا في حقهما اگر که د دوه منځ کې فسخ ده د دوه منځ کې څه ده فسخ ده خو چون کې بغیر د قضای قاضي شوی ده نه د دې دوه منځ کې به فسخي خو د ثالث په حق کې بهر حال نوې بیا ده بیا جديده والخجي وان كان فسخا في حقهما اگر که دوه منځ کې به فسخ وي والاول دا بیا اول چې د خو ثالث ته دغه په حق کې بیا جديده ده وفي الجامع الصغير كراغلي وإن رد عليه بإقراره بغير قضاء بعيب لکبر وګوري به جامع صغير کې دا مسله بیان کړي تاسو ماته لګ متوجي شئ دی یاسین مثال صحیح جوړ کړي د ما باندې غلام را خرڅ کړي بل فرض او به ما خرڅ کو په هدایت باندې مسله دغه شروع ده هدایت طيب ملاو شو نو ماته په قضا د قاضي را واپس کړم مثلا وکړه زی اوس یاسین تم واپس کولای شم دا خوشوي وا او کماته بغیر د قضای قاضي را واپس کړوي دي کې اب د درواله نو دې صورت کې زه بای اول ته یاسین ته واپس کولای نشم په دې مسله خو پوي توجه جمع صغیر کې ویلي دي چې دې هدایت د کوم په جمعنی دي مشتری اول ما ته را واپس کړه دا یو عام دي کدا د سیب چې هغه په دې لږ وخت کې پیدا کېدلو هم دغه حکم رضی یاسین ته نشم واپس کولای بای اول ته او کدا دا سیب چې لږ وخت نه پیدا کېدل دا زوړ معلومیږي چې یاسین د وخت نه دی او ما سره دی به یاسین ناقص سوا او به سره دی به هدایت خرڅ کړه هدایت بغیر د قاضي نه ما ته واپس کړل شیب دی پکې به هم ز یاسین ته نشم واپس کولای اگر چې په دولګه د هدایت دا سیب دی چې دا زوړ دی لکه زیتی ګوته ده زیتی ګوته لږ وخت راخیږي معلومیږي یاسین د وخت نه دایب دی خو به هر حال چونکه ما بغیر د قضای قاضي نه یاسین د هدایت نه واپس کړی دا او د یاسین باغ کې به جدید ګرځیدل یغه ته واپس کوله نشم وګورئ دا کوم دی او فل جامع صغیر کې راغلی دی وین رد علیه کچری واپس شي په دې مشتری اول ما باندې به اقراره زی اقرار وکما وای پکې درا والا بغیر قضاین قضا نه د شوی دی بغیر قضاین بغیر د قضا نه فیصله نه وشوي د قاضي او بعیب انداس یو عیب لا يحدث مثله چې دا غیب مثل پیدا کېدل هم نه بدومره وخت کې په دې صورت کې هم لم يكن له ما تند جائز اي خاصمه جذبه مخاصمه وکما الذي دا غچا سره با او چا چې به مارا خرڅ کړي دا بای اول سره نه پیږي پی ویلی مو کنه وبهذا تبين لن دا مسله معلومه شولا چې دا مشتری ثاني مشتری اول ته بغیر د قضای قاضي واپس کی عیب عام دی دا سی عیب چې هغه نه پیدا کېدل دومره وخت کې او کنه پیدا کېدل دوه صورتونو کې مشتری اول بای ته واپس کوله نشي وبهذا يتبين بدی واضح شولا ان الجواب فيما دا کومه مسله چې موکړه دا جواب چې وشو دا باغ صورت کې دی يحدث مثله چې دغه شان عیب پیدا کیږي په دومره زمانہ کې وفيما پاغي کې هم د لایحد سوچنه پیدا کیږي سواد والا برابر دي تاسو پوهیږئ کنه وبهذا يتبين بدی واضح شولا چې دغه جواب چیرې سوا دا برابر دي چې بای اول دین شي واپس کوله فيما باغ صورت کې محدث مثلو چې پیدا کیږي په مثل د غیب په دغه زمانہ کې او باغ کې هم کم کې چې نه پیدا کیږي او صحیح شو عبارت کنه ها په بعضي روایت د مبسوط هي کې دالي کل شوی دي کچره ابداسیو چې هغه دومره وخت نه پیدا کیږي د هدایت چې ما تر واپس کړلو دایب لکه ګوته زیته وا نو دایب چې دومره لږ وخت نه پیدا کیږي معلومیږي د یاسین د وخت نه دایب دی به واپس کولای شمه اگر چې دنه مشتری ثانی نه مشتری اول بغیر د قضا اخیستی
او کنه عیب د سیو چې نه پیدا کېدل به بس کوله نشي او مفتابیره یې مخکنه ده اورا. وفي بعض روايات البيوع ان فيما حق عيب لا يحدث مثله چې داغي مثل دومره وخت نه پیدا کیږي زوړ عیب وي نو يرجو نقصان باندې رجوع کولای شي نقصان باندې مبين شي بس کولای نقصان باندې کولای شي ولي وي للتيقن وسخ يقين ده بقيام العيب عند البائع الاول چې دا عیب د مخکنه د بائع اول سره موجود کنه پوه نه شي مخکې راځي. قال امام محمد فرمای رحمه الله ومن اشترى عبدا فقبضه فادعى عيبا لم يجبر على دفع الثمن حتى يحلف البائع او يقيم المشتري البينه. ما تلک بروغوري حاصل د مسلې دا ده ما نه هدایت غلام واخستلو قبضم کړلو به داود عیب وکړي جدي غلام کی یا د مبیع کې سره عیب ده نو مسله جامع صغیر کې دا ده چې قاضي جبر نشي کولای چې هدایت ته وای مشتری ته چې بای ته وسدغه مبیع پیسې ورکا نه جبر په نشي کولای ولی پوه شوي کنه لګ برو ګوري وجه دا د مولوی صاحب اصل کې قانون دا دی تاسو ما ته لګ متوجه شئ چې کله مشتری قبضه به مبيع وکي کنه دغه صورت کې به مشتری واجب شي چې پیسې بای ته وسپاري دا مسله زده شو او کله قبضه به مبيع کړي به پیسې بای ته سپارل واجب نه وي یو بل وره زمنګ دې مسله سره تعلق دی وس چې وایم چې قبضه به مبيع باندې کړي وي خو مشتری د عیب داوا وکي به بنه د واجب چې پیسې واپس کی چاته پیسې ورکی بای ته صحیح میونه ویل خواني ونه کو به ووري طریقه ته بدله کوي تعبیر کله چې مشتری په مبيع قبضه وکي نو د مشتری حق په مبيع کې متعین شي پوه نه شوي نو چې کله د مشتری حق په مبدل کې مبيع کې متعین شو اوس په لازم د چې پیسې بای ته ورکی چې داغه حق په بدل کې متعین شي اوس په واجب ده په دومره باندې پوه شو او چې کله د مشتری حق په مبيع کې نه واجب متعین شوه نه به په واجب هم نه د چې پیسې چاته ورکی بای ته په دومره پوه شو اوس مشتری هدایت مبيع واخصله خداوي وکړه پکې د عیب نو چې کله مشتری په مبيع کې عیب دا وکړي نو به قانون دا دی د مشتری حق په مبيع کې نه دی متعین شوه چې نه دی متعین شوه نو لازم هم بنه د چې بای ته پیسې ورکی ځکه کله لازمي چې حق مبيع کې متعین شي دلته خلانه دی اوس هم قانون وته ګوره ومن اشترى عبدا څوک چې والی غلام هدایت باندې غلام واخصلو فقبضه قبضه کو فدعا به بدایب دا وکړه لم یجبر بدی هدایت باندې بد قاضي د طرف جبر نه کیږي اعلی د فیص سمني چې و سمن ورک کنه نو کله به جبر کیږي برو ګورئ دوه صورتونه کې حتی يحلف البائع یو دا چې بای قسم وخوري چې زما دي قسم وي مشتری سره گواهان نشته بده خبره باندې هدایت سره چې دایب پکې د بای د وخنه نو قاضي بای ته ول قسم وخره ستاده وخنه دي کې ابن اغول زما دي قسم می چې زما سره دي کې ابن وو په دې صورت کې دایب مسله ختم شول د مشتری حق په مبيع کې متعین شو چې شو اوس بوتوي بای ته پیسې ورکا پوه شوي اول صورت ذکر کړي یا مشتری گواهان قائم کی نو به بدل ته بدل حکم لګاو که هدایت گواهان قائم کړل چې دا عیب کم مبيع کړي دا د بای د وخنو ما یادې د وخنو دې صورت کې داسې بنه لګاو چې په مشتری باندې پیسې ورکول بای ته واجب شو نه مبيع واپس کول واجب شو پوه شولې واجب نه اختیار شو ته پکې وته وګورئ خو پیسې ورکول ته واجب نشو اختیار شو کا وګورئ حتى يحلف البائع ها کبای قسم خلو چې ما سره پکې نو ته دروغ وي اوس به واجب شلکا پیسې ورکوا او یقیم المشتری یا هدایت مشتری گواهان قائم کړل بینه گواهان په دې خبره چې دایب پکې وو د بای د ملک د واخنا ندی صورت کې مولوی صاحب دانش ویلې چې اوس پیسې به هدایت بای ته ورکي واجب ده نه لګي ور سره کا بلکې څه وایو مبيع بس کول شي اصل کې د هدایت په عبارت کې کوم جامع صغیر عبارت راوړل دي کې نقصان دی خدای عبارت نه لګي دا کدی نه د سیمالمی کې تاسو متوجه شئ چې بای قسم وخړو چې بای زما په وخت کې مبيع کې نو نو مشتری باندې ولازم شو پیسې راکی کنه
او دویم که مشتری ګواهان پیرا وسته چې به ستا په وخت کې به دې کې ابو نو وس هم پیسې لازم شي ورکوي به هلان کې دسي دا اوس خو پیسې لازم نه شو اوس ته اختیار شو او ظاهري عبارت نم دسي معلومیږي نو مختلف جوابونه شوي دي مختلف چا یو شان لاندې شکل لیکل شوي دي همدغه صحیح جواب دی دسي به وایي کبای قسم وکړلو نبی به واجب شي چې مشتری به ته سمن ورکی او که مشتری ګواهان را وستل نو به مشتری ته اختیار دی مبي او بس کوي او کو مبي ځان ته کوي او پیسې ور کوي وای شي ته وګوره وجه سلام ولسب لانه انكر وجوب دفع الثمن وورکنه هدایت چره د انکار وکړلو د دې خبرې چې په ما دی واجب شي پیسې ورکول الکه کله څنګه انکار کړي دی بې مبي کې چې د عیب دوا وکړله د سر ثابت شول چې ما حق په مبي کې متعین شوه نه دی چې نه دی په ما باندې پیسې نه دي لازم نو انکار شو کنه دا پیسې ورکول د وجوب نه حيث انکر د انکار کو تعین حقه د تعین حقه د متعین کېدل د خپل حق دا انکار څنګه کو بدا ولای او دفع الثمن كلي ودفع الثمن اولا دي باري ليتعين حقه چې متعين شي حق د دې مشتري بإزاء تعيين المبيع فمقابله د تعيين د مبيع کی یعنی مشتري په مبيع کی حق متعين شوی نو وس واجب د پیسې بایل ورکا چې داغه په پیسو کې حق شي متعين شي عبارت لګ به وره ودفع الثمن اولا الک عام طور مسله دا موږ له ان شاء الله راشي کته سمته لګ متوجي شي شکل بیع کیږي د سامان په پیسو د بر لراشي نو به حکم داده کلانجه جوړ شي چې مشتری تبول وي تاول پیسې ورکا لکه پیسې به تعین نه متعین کیږي کله متعین کیږي په قبضه نستول پیسې ورکا چې قبضه کی دغه به حق پیدا شي او ستم مبيع خاصم تینی استحق به پدې کې راشي نو مسله دا د اول به پیسو څوک ورکي اول به عوض څوک ورکي مشتری هغه نه بس به بای مبيع ورکي د څه ده کنه وسراشه و دفع الثمن اولا شي دا د ولی بای تول ورکي د دې لپاره ليتعين حقه چې د بای حق متعین شي ما ول مشتریات کړو چې دا حق د چا حق متعین شي د بای حق ځکه بغیر د قبضې نه متعین کیږي شکل د بای حق په پیسو کې متعین شو وس بد مشتری هغه مبيع کې مراشي یا د سی وایا چې مشتری هغه مبيع کې د قبضې نه مخکې لیدو سره راغلیو نو خالډي راغلیو نو بایله د پیسې ورکی چې دا هغه په پیسو کې عوض کې حق متعین شي پتن لګي پوهه شوي کنه دا کتاب دې کنه زی خرڅوم په چا باندې هدایت باندې صحیح ده نو حکم دار شرن چول باغه مال پیسې راکی به به کتاب ورکوم وجه سره د کتاب ته لیدلو سره هدایت حق متعین شو په کتاب کې ځکه اشیاء عام اشیاء چې په تعین سره متعین کیږي کنه ما ته دا کتاب ته در خرڅوم نه دا حق متعین شوی دی کنه خو پیسې په تعین سره متعین کیږي نه کله متعین کیږي چې قبضه وشي نو مال د هدایت د پیسې راکی چونکه هدایت زما د معوض د مبيع حق په کې متعین شوی دی چې داغه په پیسو کې زما حق متعین شي اوس عبارت ته وګورئ و اذا دفع الثمن چې اولا دا د دیو جنوی له تعین حقه چې متعین شي حق د بای ولی بإزاء تعین حق بإزاء تعین المبيع فمقابله د تعین د مبيع ځکه مبيع کې مشتری هغه متعین شوی دی ولانه لو قضى بالدفع الاكبر وګورئ بل مسله دا مسله هم دا وکړه لکه چې هدایت دا وکړه چې زما په دې مبيع کې عیب دی نو اوس بدنه د واجب چې پیسې بای ته ورکې د سیم ویلیو او چې دا د کچري هدایت تمنګ وي وجوبا قضیه ته پیسې ورکمال راکړو پیسې مال راکړي قضا وشو او ورستو یې ښکارا شو نه به بزړه قضا واپس ماته پیسې به ورکوم مې ویته علما او قضا ماته ول چې د صحیح نه دي دینه به تر دار چې بس قضا دې سره کین انتظار دی وکي مشتری ته دینه وای چې پیسې ورکا چې به ورستو واپس تیلی نه رسې به وګورئ ولانه لو قضا کچره قاضي فیصله وکي بالدفع مشتری ته وي پیسې بای ته ورکا فلعل شاید چې رسو يظهر العيب عيب خارشي فينتقض القضاء قضا به واپس ماته شي نو لند دا فلا يقضي به قضا دې بدینه کوي ولې دې نه کوي سونا لقضائه هر بار چې د قضا حفاظت او شي قضا ماته ول خټیک نه دي د خلکو اعتماد ختمي کې لکه نن سبا چې عدالت نه اعتماد ختم شوی یو بیروشن فیصله کوي بل بیربل شان کوي
فإن قال المشتري شهودي بالشام واستحلف البائع ودفع الثمن الأكبر وګورئ موقع مسله ده هدایت باندې ما کتاب ور خرڅ کړی دی د سره قبضه کړی دا دوا وکړل چې دي کې خیب دی هغه ټیم نه دی پورا رندو نه وي هغه غر کړی ټیم دی وګورل هلته ټیم نه دی کنه ها تاسو خبرو پیږي کنه وښه هدایت باندې ما کتاب خرڅ کړی دا وی وکړل دې کې څه عیب قاضي ته ویل ګواهان راوړل وی چې ګواهان خو په پنډۍ کې دي شام کې دي نو بس انتظار وکړو ګواهان راتلو پر وینا دې کې بای ته ضرر دی غریب ارڅ مبیا ځوړند ده پیسې مت نه ملاويږي نو څه به وکي قاضي بای ته وی قسم وکا چې دا پکې نه و دا دروغ وي نو چې بای قسم نه انکار وکړو بس ثابت وي شی پکې او که قسم یې وکړو به مشتری ته وی پیسې ولا ورکا ورکړي به که سوال ګواهان را لغو ګواہی ورکړه خو واپس به تیوالي برحال ضرر خو بل لري شي کنه بس په الحال د بیان اوره فین قال المشتری کشری مشتری ویل شهودی بالشام زما ګواهان شام کې لري دي او صحلف البایع دي صورت کې بباینا قسم مطالبه وشي ودفع الثمن او ثمن بشاته ورکړل شي بایع تکا یعنی اذا حلف الا شکل قسم کو چې پکې نه ولا ينتظر حضور الشهود انتظار باندې کو چوري کې ګواهان راشي او غوبه گواہی وکړل سید کني به بل پیسې درکې ولي لان في الانتظار ضرر البائع دغه هو لان في الانتظار ضررا بالبائع دغه هو ضرر دی بائع ته او که پیسې ورکړي مشتری بائع ته مشتری ته ضرر نشته ځکه ګوانو گواہی ورکړه واپس به تیوالي کنه وليس في الدفع كثير ضرر او بدبه کې زیات ضرر نشته به مشتری ته څنګه نشته لانه ولا حجته لانه څوک یادي بای یادي لکه اچھا جی لانه مشتری چې دی على حجته د لا خپل حجت دی کنه ګواهان براشي گواہی به ورکي واپس به والی حجت لاشته دی او صحیح شوګه لانه مشتری چې دی على وسم خپل حجت دی څنګه اما اذا نکلا یا خو به انکار وکي بای د قسم نه چې کله دې مشتری قسم مطالبه کوله بس لازم العيب بشي او پویږي به او که قسم یو کو پیسې خبر کړي خو به سبا لګوان راشي به ته به واره لانه حجه فيه ځکه ثبوت دی دا حجت دی دغه دی کنه لانه حجه فيه فدغه ثبوت دی عیب کړه فيه ضمیر ثبوت دی عیب تراجه دی لانه د بای انکار چې دی دا حجت دی بچا کې حجت دی او ثبوت دی کی چې ثابت شو تاسو راسي کنه به مخکې راځي ومن اشترى عبدا فدعا دا به څه کیږي دا هم لګ لګ سبق کیږي